مسافر ورونو دا یو ډیر خسته غزل دی د حسین علی پروانه سیب او ټول مسافر ته ډالې دی او مونږ به دا کلام اورو د پروانه سیب نن. جی پروانه سیب تیر به غزل دی چې یا بنا جوړ یا نه هری په دې وطن کې او یا بنا جوړ یا نه هری په دې وطن کې خسته ځوانان به تر بدر وي په دې وطن کې هغه به څنګه په اختر نوی جامې واغوندي او هغه به څنګه په اختر نوی جامې واغوندي د چا جانان چې مسافر وي په دې وطن کې. ډیر ښه دی. خدای زمون وطن کې امن او انصاف راولي او خدای زمون وطن کې امن او انصاف راولي. ما سره دا فکر اکثر وي په دې وطن کې. ډیر ښه دی. د کلی کور او د وطن یادې په زړه ورېږي. د کلی کور او د وطن یادې په زړه ورېږي. هر یو سړی په زړه پر هر یو په دې وطن کې. په داسې مال باندې به څه وکړي هغه یارانو. په داسې مال باندې به څه وکړي هغه یارانو د پلار د مرګ چې ناخبر وي په پردي وطن کې. ډېر ښه دی. دا بیا وایي. جی دا بیا وایي. په داسې مال باندې به څه وکړي هغه یارانو. په داسې مال باندې به څه وکړي هغه یارانو د پلار د مرګ چې ناخبر وي په پردي وطن کې. زبا سنگار و نکلم زبا سترگی تور نکلم ویلی سوچی می دلبر وی پردی وطن کی. دیر خدای دیر خدای خیرنی شیر تایر بچی پروانه ستا په شند ډیر مسافر ورونو او پروانه ستا په شند ډیر مسافر ورونو خاوري ری هر یو اختر وی په پردی وطن کی. دیر خدای دیر خدای ډیر مننه پروانه صاحب. تاسو پروانه صاحب دا غزلی ووري دی دا زمون په پښتنو کې ماشاءالله سواد سیمه چې کومه سواد سره تعلق ساتي سواد سیمه ډکه ده د شاعرانو نه د ادیبانو نه او موږ ډیر زیات مشکور یو د پروانه صاحب چې دا خپلې غزلې زموږ سره شریکې کړې او دا مې تاسو ته ویلې هم دي او اوس ته مننت کوو چې دا خپلې غزلې دنیا ته راوړاندې کړې دا خپلې لیکل تاسو کړې دي دا محدود مه ساتئ او زموږ سره پوره سپورټ وي او زه غواړم چې داسې پښتانه دنیا ته را مخته ډېر ډېر مننه پروانه صاحب تاسو